قات او د رخصتېدو دپاره چې کوم الفاظ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښودلي دي نو هغه یو جامع دعا ده. هغه د یو سلامتۍ او د برکت او د رحمت دعا ده چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نو جماعت ته چې څوک داخل شي د دې دغه دعا وایي، په دې کې هېڅ قسمه حرج نشته دی، څه ګناه په دې کې نشته دی. البته کم کسان چې مشغوله په خپل ذکر او اذکار کې په خپل وظایفو کې مانځه باندې، نو هغه خلکو باندې د سلام جواب واجب نه دی. او دا مسله یوازې جماعت کې نه ده بلکې د جماعت نه بهر هم که یو مجلس لګېدلی یو واعظ او تقریر کې که تا سلام وکړو چا جواب درکړه ټیک ده، که نه په هغوی باندې سلام واجب نه دی. دا د جماعت مسله هم ده او د جماعت نه بهر کم داسي نو مسله دغه شان. خو سلام کول دا منع نه دي. که څوک د دې قایل چې سلام کول منع دي، جماعت ته څوک راغی په اوچت اواز باندې سلام وکړو دا منع دي، نو دا خبره ټیک نه ده. دویم حدیث حضرت ابو هريره روایت کې مشکات شریف په باب السلام کې دغه روایت موجود دی. نبی